دا ځای ښه توله دی ښه دلته د هغه پیریان هم نشي راتلی د خر په شانتې عمر دی دلته هم راپسې راورسېدو زه ګورو به بچ اشنا خو مې دلته ناست دی والله کله نه دا مالټې یوازې وخوري ترلم درپسې ایو مرګچې مرګچې څنګه یې ظالمه دی خو را روان وم ته مې ولیدې څنګه طبیعت دې ښه دی که نه مالټې خورې خو مالټه والا نه نه یاره زه خو نه خورم زما پلار خو دومره مالټې راوړي ظالمه دی په فرج کې مکمل بمبه شپې د یخنۍ د لاسه یو زما نه مالټې خورې ورغه پسه چلې په کپ کو هلکه ستا غزنیکه څنګه مړو داسې چلو شو چې کار له تللی وم یارو چې اوس د کار نه څنګه رالم یار اوف کور کې راته وي دا نیکه یې هسپتال ته بوځه بس یار زر کوه چې څنګه مې ګاډي ته ورخېږو فلار کې راته اوس وي مالټې لګې راواله یار څنګه مالټې مې ولې راواخېستې وایي بچې داسې کار وکړه لومبې به ته مالټه ته خورې مې زما خوړته نه کېږي بچې خیر دی شاپر نه راواله څنګه مې شاپر نه څنګه راواخېسته داسې څنګه ګورې دقه شانې راته کتلو خو بیا مې داسې کار وکړو چې بس مالټه مې کولو وکړه بچې داسې کار وکړه پوستکي یو سیټ د میته ته بېغمه شه مې دا جګر لومبې خو ته مالټه وخوره که نه خورم بچې لومبې ته وخوره بیا به زه خورم اخر کار چې ټولې مالټې دغه کس نه د وخوړې راځي چې مخکې څه کېږي دې ظالم خو زما نه ټولې مالټې وخوړې دا راته ووایي چې ستا غږ څنګه مړو هغه شان یو وږي پرې راپیو شو ټولې مالټې دې وخوړو ایسته مړ شو څو